دا د کابل د پلیګون سیمه ده، هغه ځای چې ویل کېږي د کمونیستي حکومت لخوا سلګونه کسان د وخت د کمونیستي رژیم لخوا په همدې ځای کې وژل شوي دي. په تیرو څلوېښتو کلونو کې د یو شمېر وژل شویو کسانو د کورنیو غړي په همدې ځای کې راټول شوي او د هغوی لپاره د عدالت غوښتنه کوي. د افغانستان د ټولنیز عدالت غوښتنې د بنسټ لسګونه غړي له څلورو کلونو راهیسې د کابل په پلیګون کې د وژل شویو له عکسونو سره راټولیږي. دغه بنسټ نه یوازې د هغه وخت د کمونیستي حکومت لخوا د وژل شویو کسانو لپاره عدالت غوښتنه کوي، بلکې له هغه وخت نه راپدې خوا د وژل شویو کسانو لپاره هم ورته غوښتنه لري. تومار جنایت و خیانت علیه مردم ما تنها به دوره حاکمیت خلقی ها و پرچمی ها خلاصه نمیشه. گروه های تنظیمی و طالبی بعد از سقوط دولت دست نشانده روس چنان جنایت و ددمنشی کردن که روی خلق و پرچم سفید شد. د دغه بنسټ غړو ویل چې په 1450 او 1450 لمریزو کلونو کې د شوروي پلو حکومت لخوا په زرګونه بېګناه خلک وژل شوي. دوی وایي د دې وژنو عاملین لا ژوندي دي، خو حکومت یې پر وړاندې اقدام نه کوي. د افغانستان د اجرایه ریاست مرستیال ویان امید میسم وایي هر هغه څوک چې په کوم کس د خپلو خپلوانو د وژنې اسناد ولري، عدلي او قضایي ارګانونو ته دې وسپاري چې په حق له اقدام وشي. لنن څخه څلور کاله وړاندې د هالند لخوا د 15000 وژل شویو افغانانو لیست خپور شو چې په هغه وخت کې په بیلابیلو نومونو وژل شوي وو. ابراهیم صافی، ازادي راډیو، کابل.